سوال کړی دی چې دا خبر مونږ اوریدلی دی چې کله د واده شپې الکو جنۍ یو بل سره ملاویږي په اورنۍ شپه باندې نو په هغه شپه باندې دوه رکعته لمونځ کول پکاري. نو سوال دا دی چې دا دوه رکعته څنګه دي، او دا به جهري که دا به سري، او که دعا کوي نو دعا به څه ټیمي؟ دا تاسو نه دی عمل کړی. یو کس نہیں تھا سونا کار گڑ وڑ سی سوال دا دے چی دا دو رکعت وا پس طریقی دا و جہری کی دا و سری او کا دعا کی غب سٹی می الجواب اول خدا خبر یاد کی چی خط طریقہ دا و مستحب طریقہ دا چی سڑے پا دا گشپ باندی دو رکعت منزو کی خدا دے صحابہ کرام انہیں نقل دی دی کہ دے بارے کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث نہیں را گلے خود دوم ردے چی دا صحابہ کرام انہیں دا صلیف صالحین انہیں نقل دی چی اگوی با دا کر کو و نور تمام دا خواہ لیکن بھائی کی روایت دو برتو ہوئے ما یہ روایت کی دی سے رازی امام ابن ابی شیب رحمہ اللہ او امام عبد الرزاق راوڑے لے پاگی کی ابو سعید رحمہ اللہ دا خبر کی چی دے دا ابو اسید غلامو اغازات کرو وی چی ما وادو کو نو بازو صحابه کرامو لمی دعوت ورکو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو لمی دعوت ورکو پا گوی کی دا چالا چی دعوت ورکرو پا گوی که عبداللہ بن مسعودو مو ابو ذرو مو او حذیفہ بن الیمانو مو رضی اللہ عنہ وی دوی مراگلو نو یا گوی ما تا دا خبرو کرو چا صحابة كرام عبد الله بن مسعود ابو ذر حذيفة اغوي ويدا خبر ما توكرا اچي كلا كور والد راش يا كلا چي دا ناوي سرا ملاقات كي ندور كاتا موزبوكي او بيا بدا الله ندا خير سوالوكي او اللہ پوری با پناہ ولی سی دا شر دا آغا سنا چی استاقوا دا راغلی دی یعنی کدی زنانے کی شری ویا اللہ ماتی وسات او بی استاقاز دی چی تو سر سنگ ملاقات کی دویم روایت دی سی دی شقیق رحمه اللہ وی چی او کس راگے پا عبداللہ بن مسعود پسی او دا دیر خوندور روایت تی دیر فائدہ مند دی خصوصا دا آغا زوانانو دا پارا چی لوادے ندے کردے او ارادهی عبداللہ بن مسعود وی چی او عبداللہ بن مسعود پسی او کس راگی وی چی ما دیو یعنی او جنی می گفتلی دا پیغل جنی دا خوزی یریگم چی یعنی زمان کرک ونکی او دیسنی چی زمان سر طبیعت ونلگی زکر دا پا دی اولنی ملاقات کی چی طبیعت اکثر ونلگی نو دا بیر طول عمر لا نیلگی بیر او چی پاولانی ملاقات کی طبیعت ہو لگی گیا نو کدا لک بندرنگ گئی دا سی چی چی رزمکی پا دی مخد دینا بل بندرنگ گئی نی پا دی خزی خواہی او دا کشان دا خزا نویزی دین یریگا مکا دیس طریقہ را تو خواہی ناغو تا اول دا خبرو کردی چی دا محبت پزرونو کیا چون کیا اللہ دی او دا نفرتون چی پیدا کئی دا شیطان دی نو کل چی دا خزر آلا فا اذا اتتکا فمرها ان تصلی وراءک رکعتی کل چی تورلی کمریتا دا خزر دی خوال رالا یا تا دا خزر خوال ورلی نو امر و توکا چستان شاعت دو رکعت منزو کتا پسی شاعت ان دای طریقہ شو دو رکعت منز دی سری نشاعت یعنی مخ کبالک ورلی شاعت پسی دا خزر او دی با دو رکعت موسکی دا حدیث امام عبدالرزاق امام ابن ابی شیب راولے دا روایت چی ہر یو صورت پکیو دی دا پارا خاص صورت ام نیر آگر دا شن دا با جہری کدا با سری نو کدا ورزی کے نو دا ورزی منزون سی اگر سری کدا شپی کے نو دا شپی منزون جہری خد دعا کم دعا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نصابیتا دا پا صحیح حدیث کی امام ابو داود راولے دے چی کلے اس پا زنانے پسی ورشی کمری تا ناوی جنی پسی نو پا دی تندی دی ولی لاسکی دی او دا دیوی چا اللہم انی اسألوک خیرها و خیر ما جبلتها علی
وأعوذ بك من شرها ومن شر ما جبلتها علي. يا الله زستانا خير غالم ده دي زنانا أو بكم خير باني جدا پيدا کري شويد أو يا الله زي پتا پوری پناني سم ده شر ده دي زنانا ده وكم شر جي دي بفطرت كي بروت ده دعاوه البكار جي. خب يا يعني حدیثونو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم تحدید دې دعا نه کړي چې دا به د منځنه مخ کې او کدا به د منځنه ورسته هر ټیم چې کدا منځنه مخ کې د ذکر وای او کدا منځنه بعد وای خو الغرض چې دغه وای او په دې کې ډېر لوی خیر دې ګوره کم ژوند چې شروع شي د منځنه او کم ژوند چې شروع شي د دې قسمه دعاګانو نه هغه ژوند کې الله برکت اچي او کم ژوند چې په دمتوب سره شروع شي او دمانی روستی اجراگانی روستی او گڑی او پیسی بکی نولی او پا حرام سر جون شروع شی او دا اللہ سر بکی دشمنی ہوشی نو آغا جون کی اکثر برکت نئی آغا جون کی اکثر برکت نئی زکی چی بنیادی سی نیگی اپاو دیشی مکلی چی دا جون ابتدا دو رکاتو نوشی دا دعا نوشی اللہ سبحانه وتعالی بکی لوی خیرہ چی او دا قسم مسئلی سرے علا از دکی چکلا چکلا علماء سرکینی دین وولی کچھ ردیس علماء سرکینی چاکتا تسب یعنی قرآن و حدیث اوتی بوتی رتنوی وچھ ردیس مولیان سرکینی چاکتا تطول دخیط قسی کئی او اوتی بوتی وی او بزرگان ویلی دو بزرگان کتا و بزرگان برا مداغوینو بدا دا قسم فائدی وانوری نو شریع طریقه دادا چی الک کور تن نوزی دو واده پشپا کوٹی تن نوزی نو چی دو رکاتا منزو کی او دا زنانو پسیشاتا منزو کی او بید اگر ذکر ہوئی دا دعا ہوئی اوز که سو کوئی چی بڑا اوز دو رکاتا کول پا دکا شپا دارا تویم سید دا گرانا خود دا اگر چا دا پارا گرانا چی سوک دا دین سر نیادت چی سوک دا دین سر نیادت اگر دا پارا گرانا لگور دا دومر دش دوز روانو دا دومر دم توب و دا خلق گڑی دو دا گرانا نوا دا گرانا نوا خوست دیسی کول چی کمریتا ورنو زیو دورکاتو کی دا اللہ در ازاد پارا او دا زنانتا پزیشات او درگی دورکاتو موزو کی داو تا گرانا دا نو دا کار گران نده وجه سدا وجه داری چی دا کون که دا اللہ دین نلری دا دی قسم خبرو سر نیادت نو اس کتا دیتا دا ہوئی چی بجنی پسی چی ورنن اوزی دی انڈیا سندر ابو لگے چی ماحول مزیداری شی لگئی که نہیں لگئی لگئی نور کتا سی دا انگریزان اسی طریقہ دیو تو خوا دا دمین محبت تکولو ناگا دلم کئی او چی کنو تا دا ہوئی چی دا شریعی طریقہ دا صحابہ کرامونا و صلفونا ثابت رو تاکا دعا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلمنا ثابت دا نو بے یار دقل ٹیم کی دین نداری دے او سوک چی دین سرا عدتی علکم عدتی جنیم عدتی دا مسئلہ دتم معلومہ دا مسئلہ آگیتم معلومہ دے بلکہ گران پرید دوی دا خواہش دے چیزا منگ جون دا دین شروع شی چیزا منگ دا جون اولنی خخت چی خودے کی گی پا دیوال کی چاگر دائی چی منگ دورکاتا موزو دا دین خد چی تور نوزی دا نیم چی دا ناروالی تزان سرا گل ویسو یا دا مٹائینی دا گلونی دا خبری قیسی دا عرص تین کی کی آمالکانو دا عدتی چی ورنن اوزی بسیو تقریریز دا کڑی دا غی شروع کی او بس ما دا پلار بمانی او زما دا رور بمانی او بسیو پاولش پا او دا غیو تقریری او طولی کئی کم وقت را رواد نوچی دا دی تقریر نمخ کی کدا دو رکاتوشی دی تقریر دا بزورت امرانیش اولی برانیش تا دعا وقت چی اللہ دے خزی دے شر نما وساتا اوز بشر نئی یا اللہ دی کچی کم خیر دے اگر ما تنسیو کہ بس او تقریر دے ہونا کو او اللہ دعا قبول اکڑا سب کی پایتی شو اس پایتا ہو کہ تطول قرآن و تختم کی کہنا او دنیا دے تقریرون و تطولو کی او پا دے خزی کی سڑی توب نئی او تا شروعات تا خیر نئی کڑی نو فائدہ بکی فائدہ بکی نہیں گورا پا دین کے دیر لوئی برکتی لوئی برکت اللہ پا دین کیا چولا چکر انسان دین دارے لیکن خز او سڑے چی کروالے کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چاہ دعا کھولی دا چی اللہ منگ دوانا دے شیطان لیلی ساتا و منگ لے چی کم معشوم راکی آگا دے شیطان لیلی ساتا
نو چې کله د یو ماشوم بنیاد په دې سره کېښودی شي او دا دعا وویلی شي نو دغه ماشوم کې به خیر نه وي. نو ځکه د دې قسمه خبرو اهتمام پکار دی.